نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل صدق الله العظيم. سورة آل عمران دریم پارا اولنی آیاتنا دی سورت تا سورہ آل عمران میں زکتی پدی سورت کی واقعات بی بی مریم دبلا دا حضرت عمران سے ذکر کی گی کہ دا بیت المقدس امام او عالم عمران پنوبان دی وکسان تیر شوی دی یو دا موسیٰ علیہ السلام پلار عمران او دویم دا بی بی مریم پلار عمران عیسیٰ علیہ السلام پلار عمران دا بی بی مریم پلار عمران نا اتل سوکال اولان دی تیر شروع دی صورت تا سورہ آل عمران وی ذکتی پدی صورت کی دا حضرت عمران سے واقعہ ذکر دا دا صورت مدنی صورت دی دا ہجرت نبات نازل مدنی صورتن کی عموماً سلور مضامین ذکر کی دا اللہ رب العالمین توحید دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسالت دا کافران و خلاف جہاد او قتال فی سبیل اللہ او دا مرگ نبات زندگی چی دا قبر او دا آخرت زندگی دا صورت مدنی پدی کی بہت دا سلور قسم غٹ مضامین ذکر کی دا صورت پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سر دریم صورت کی او دا نزول پر لحاظ سرا یوکم 9 نمبر نازل شوی پدی صورت کی 200 آیاتنا او 10 رکوعات دی دا دی صورت دا وقت صورت سرا ربط او مناسبت دار پا وقت صورت کی مباحثہ او مناظرہ دا یہود سر ذکر شو او پا دی صورت کی مباحثہ او مناظرہ دا عیسیان سر ذکر کی او یہودیان دا عیسیان نولان دیو رسول بقرہ مخدہ رسول آل عمران عیسیان رسلو او یہودیان مخدہ نو پدی صورت کی دا عیسیان سر مناظرہ ذکر کی دا صورت دا شورون تقریباً 3 آیاتن کی دا نجران دا عیسیان سر دا نبی علیہ السلام مناظرہ ذکر کی او دا حقین بعد دا یہودیان و دا عیسیٰ علیہ السلام پبارکی او دا اسلام پبارکی دینی او مالی خیانتون ذکر کی پپنزم پانزوس آیاتون کی دا احد غزا ذکر کی جو احد غزا اشوا
اول نفکی فتح ملو شو او بیا د فتح نه بعد شکست ملو شو او پکې مسلمانانو ته تکلیفونه ورسېدل. نو په 55 آیاتونو کې به د احد غزا د هغې شکست د هغې اسباب د شهداو فضیلت دا به ذکر کېږي او په 50 آیاتونو اخرانو کې به د منافقانو حالات ذکر کېږي چې دا منافقان دي ستاسو په تکلیف باندې دي خوشحالېږي او ستاسو په خوشحالۍ دي خفه کېږي. دا خو د صورت مختصرا خلاصه شان نزول د دې صورت داسې کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته هجرت وکړو او اسلام دعوت شروع ډېر خلک راتل په اسلام په داخلېدل ډېر خلک مسلمانان شول تر دې چې یهودیانو کوم غټ غټ قبایلو هغوی هم یا اسلام راوړو او یا شکست وخوړو لکه په مدینه منوره کې غټ غټ قبایل د نیچو درې قبیلې د یهودیانو غټې یو بنو نذیر دویم بنو قریظه او دریم بنو قینقاع. بنو قریظه خو د خندق د غزا نه بعد ټول قتل کړي شو د حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه په مشوره باندې. هغه واقعه به انشاءالله په سورې احزاب کې راشي. بنو نذیر د مدینې منورې نه ټول وشړل شو د وادي په خلاف ورزۍ باندې. د هغې واقعه به انشاءالله په سورې حشر کې راشي. او بنو قریظه ته هم شکست ملو شو څوک وتښتېدل او څوک قتل شو. بنو قینقاع نو د عیسیانو قتل چې اوس خو دا یهودیان هم ټول ګډوډ شو ځکه عیسیان هم اهل کتاب او یهودیان هم اهل کتاب. نو دوی په خپل منځ کې مشوره وکړه او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم له مناظرې له راغلل. دا بعض خلک مناظرې نه وایي. مناظره د دین یو علمي جنګ دی. جنګ په قسم یو د اصلحې وي او بل د دلایلو وي. دا مناظره چې دا د دلایلو جنګ دی. ستا مسلې ته یو سړی غلط وي نو هغه به هم دلیل پېښ کړي او ته چې خپله مسله ټیک ثابتې نو ته به هم دلیل پېښ کړي او دا مناظره ده. نو په یمن کې یو علاقه و نجران هغې کې عیسیان اوسېدل. د دې 80 کسان راجمع شو مشوره باندې چې ځو او د مدینې منورې د دې پیغمبر سره به موږ مناظره کړو. د دې 80 کسانو سردار جوړ شو عبد المسیح در دې مشر نگران صدر او د دې سره مشیر مقرر شو ایهم السید در دې مشیر او په دې کې متکلم او د مناظرې لپاره د مناظر انتخاب ابو حارثه بن علقمه شو. ور مناظره صدر شو دا سره مشیر شو او بل مناظر او متکلم شو. دلایل مسوق وي نن سبا طریقه دا وی وسړي د مجلس صدر کې او بل دا سره مناظر خبرې کوي. مناظره په سبا کې کو د دوی طرف نه د مناظرې انتخاب وشو چې عیسی علیه السلام خدای دی او یا عیسی علیه السلام د خدای پاک زوی دی. مناظره وکړي ورسره مناظره نشته د ګوښته نشته. سره چې قرآن کریم باندې پیږي د مناظرې نه انکار نه.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراغ عیسیٰ علیہ السلام خدای دی لکه تاسو سره دلیل څه دی هغه مړی ژوندی کوي او مړی چې څوک ژوندی کوي هغه خدای وي ګوره دلیل وي دا بل دلیل در سره سره هغه پیدایشي بیمارانو ته صحت ورکوي او داسې بیمار ته صحت ورکوي دا د خدای نه بل دلیل سره عیسیٰ علیہ السلام د غیب خبرې کوي چې تا په کور کې څه خوړلې سبا درته بیګانې دا خوړلې نو دا د خدای دلیل عیسی علیه السلام خو دی بل دلیل د خدای عیسی علیه السلام سره عیسی علیه السلام مرغۍ جوړه کړي او چې څنګه پیدا واچي غوالوځي دا خو پیدا کول د خالق صفت دا خو عیسی علیه السلام قد بل دلیل د سره سره و عیسی علیه السلام به پلار پیدا د معلومیږي پلار خدای رب العالمین او بغیر پلار پیدا کېدل د خدای صفت دی عیسی علیه السلام خدای بل دلیل سره په ماشوموالي کې عیسی علیه السلام خبرې کړې دي په داسې عمر کې څوک خبرې نه کوي نو معلومیږي دا چې عیسی علیه السلام خدای ځکه دلایل وړاندې کړل د عیسی علیه السلام په خدای باندې اللہ رب العالمین دا آیاتنا او دا صورت نازل کو دا عیسیان دا عقیدی تردیدیو کی عیسیٰ علیہ السلام خدای ندی کم ذات چه خدای دی ناغا ہمیشہ جوندی دی الحی او ہمیشہ جوندی دی عیسیان دا وینا مطابق عیسیٰ علیہ السلام ہم ندی ذکر عیسیان عیسیٰ علیہ السلام مبارک عموماً دو عقیدی یو عقیدر عیسیان دار چی یہودیان نمو پیغمبر شید کری او دیم عقیدی دار چی عیسیٰ علیہ السلام جوندی اسمان تا قتل دی او اگر قیامت تنزدی برا کچھ چی پیام وفات کی نگر دیم عیسیٰ علیہ السلام دا ہمیشہ زندگی قائم نشو او ہمیشہ جوندی چی دی اگر رب العالمین دی نو پدی مانا کی عیسیٰ علیہ السلام خدای نشو او بیم صفت دا خدای پاک القیوم دی دا تمام نظام قائمون کی بالذات او دا عیسیان دا بینا مطابق عیسیٰ علیہ السلام پاکپل پیدا ندی چا پیدا کردی نظام قائمون کی ندی نظام بل چا قائم کردی اللہ پاک دا غیر دلیل پیش کو چس خاص خبرت عیسیٰ علیہ السلام مبارکی دا غلط او بل دا تمام انسانیت دا ہدایت دا بار کتاب نازل اول دا صرف اللہ پاک کری دی عیسیٰ علیہ السلام کتاب ندی نازل کری دا عیسیان دا عقیدی مطابق ہم نبدیزے کہ دا عیسیان دا عقیدی ترتیب او بل عیسیان دا عقیدی مطابق عیسیٰ علیہ السلام تا انجیل اللہ ورکڑی کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام تقبل خدیوی کتابت اللہ پاک ولی ورکڑی او بل عیسیٰ علیہ السلام باندې ډېر سيزونه پټ دي او رب العالمین دا ذات چې هغه باندې اسم پټ نشتا نو د خدای صفت عیسیٰ علیہ السلام ته نشته او بل عیسیٰ علیہ السلام سره علم مختصر دی او رب العالمین سره علم تفصیلی دی چې کوم ذات سره علم تفصیلی وي هغه خدای او کله علم متوی ډیر وترین هغه خدای دی ابدوی نو دا دلائل الله پاک د دې صورت په شروع کې دا عقیده د توحید د اثبات لپاره او د عیسیانو د عقیدې د شرک د تردید لپاره الله پاک ذکر کړل عیسی علیہ السلام بنده دی او خدای نه دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې سره رب العالمین په وحدانیت باندې مناظره وکړه عیسیانو د نجران په دې کې شکست وکړو او عیسی علیہ السلام مبارک خپل عقیده ثابت نکړې شو د بیا دې نجران عیسیانو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا ٹیکس اومن چه من بطال سالانه ٹیکس درگو تقریبا 3 آیاتون کی بدا واقعات ذکر شو آخر کی دا مباحلی مسئلہ شو چه سیانو کلم مناظر بیلا بیا دا مباحلی خبر شو چه مباحلو کو عیسیان پا مباحلہ کی بشاد شو او ٹیکس او جرمانے او مدن مناظری دا دین یو اهم شعبت انکار کی اغا خلق کئی چاہا جاہلان او ناپوئی اغا صغیر کی انکار دا مناظرین کئی چاہا دا دین قدر قیمت پسرکی نلل او اغا دا میدان دا مناظرین غافل او جاہلی مناظرین صغیر کولی نشی دا مناظرین دا علمی جنگ دی دا میدان دا جنگ و دا جہاد پل افراد ہر سڑی پا میدان دا جہاد دا مقابلی تا ادریدین نشی اس کے لئے وہ بزدین مقام مقبول تا پاقا ڈزو شو اگر بشاہ تمن دیوانی ملگری رمضان سرات تختولی دا میدان پر کسا اس ہم دنیا دا باز خلق داشی دی مناظری پس خبرے کی اگر علماء پس خبرے کی چی مناظری کی دا جاہلان دا حسد تا وجہ لیکن مناظری کو دا دین شعبہ دا پیغمبر علیہ السلام کردی دا نو کدا مناظر کرنا اور پیغمبر علیہ السلام مخ کے تیر شی ابراہیم علیہ السلام کردی دا نو کدا مناظر کرنا ابراہیم علیہ السلام او مناظر سے تو حق مسئلہ پتلائل سر ثابت ہو دا کردا مناظر نبی علیہ السلام دا مناظر کردی دا کم خلق چی دا مناظروں پس خبری کی یا اغا علماء پس خبری کی چی مناظری کئی دا جاہلان دا حسد دا وجہ کی بلم سے نشی کولی او دا بلم بدی شی کمال دار چه بلم ستورا کولی نو بلم ستورا نشی کولی او چه بل خدمت کی ناغی پس تقیبت توجن لگی آئی دا جاہلان دھیرو مدرسو والا داسی وے مدرسے کی طالبان تزید دا جوڑی چی کولی مناظری بڑھنے کولی جاہل و ناپوی اخبر نشی کولی بل شاکردان دا مستاد بے وقوفی دا تجرم پا جماعت اور پا مدرسہ کی اقبل عقیدہ بیانوں لنشی پچسو کی بیانی باغیم خبکی ذاتی مدرسوں والا کوہیدہ الحمدللہ مناظرہ دا زمان دین بنیاد کہ او سلیوی استا عقیدہ استا مسئلہ استا مذہب غلط دی دامن ثابت ہوتا زمان داری نبی علیہ السلام طریقہ دا دس پیغمبرانو طریقہ دا دس صحابہ کرامو طریقہ دا تردیج زمان دا استاذ دا مذہب امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بلا مناظرین کلی باقیدہ مناظروں دا پارے کتابوں لکلی تمنگ امام سے دا قائد پا بنا دا او بیاد آگی نبات دیمان سے شاگردانو تردیج علماء دیوبند جو یو خبل خاص شعبت مناظری دا علماء چاگیبہ دا باطل سر مناظری کلی نوچے اسوڑی زان تا دیوبندی ہوئی او زان تا حنفی ہوئی او ځان ته اهل سنت وي او ځان ته صحابو د پیغمبر متبع وي دې به د مناظرو مخالفت او که کوي نو پوهېږي چې په خولې باندې وي او په حقیقت کې زړه کې د دې څه هم نشته الله جل شانه لمن ته په دې خپل دین همیشه استقامت نصیب کړي نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کو برکت دنوں دا اللہ جعام مہربان جا خاص مہربان دی الف لام میم اللہ پیگی پمانا دزی حروف بان اللہ لا الہ الا ہو اللہ رب العالمین دا سے ذات جنشتر بل معبود سوا ددنا الحی ہمیشہ جندی دی القیوم دا تمام نظام چلو ان کے ذات تی قائم ان کے ذات نزل علیک الکتاب بالحق نازل کردی پتابان دی قرآن کریم باقبان دی کتاب مصدقا تصدیق کون کی دی لمادا کتابنو بینے دے چید دین اولان دی وانزل التورات والانجیل او نازل کردی دی اللہ پاک تورات والانجیل من قبل اولان دی دا نازل دود قرآن کریمنا ہدن دا قرآن ہدایت دی اناسی دا دول خلق دا پارا وانزل الفرقان او نازل کردی دی قرآن کریم جناب او دباطل فمنس کے فرق آول ان الذین کفروا بآیات اللہ بیشکا کسان چاہی کفر کردی دا اللہ پاک پایت نبان لهم عذاب شدید دبید پارا بی عذاب دیر سخت
والله عزيز ذو انتقام او الله پاک غالب او خاوند بدل اخستلو ان الله لا يخفى عليه شيء بشك الله پاک باندې پټ ندي هیڅ چیز په ارض پزماکه کې ولا في السماء او په اسمان هو الذي الله پاک آزاد دي يصوركم چې تصویر درکې شکل درکې تاسو ته فل ارحام پر دمنو دمندو کی کیف یشاء وسق چلا پاک والی لا الہ الا هو العزیز الحکیم نشتد بالمعبود الا هو مگر د آزاد العزیز چې غالب ذات الحکیم حکمت والا ذات واخر دعوانا